نو نصيحت په دې مناسبت سره غدا شو دي حديث په مناسبت سره زما ټولو زنانو ته او زما ټولو نارینو ته د نصیحت دی چې د یو بل سره گزاره کوي. شیطان ګوره انتهایی کوشش کوي چې په معمولی خبره د ښځې د خاوند سره جګړه راشي او د خاوند د ښځې سره راشي او خبره بیا طلاق ته ورسي او بیا د دواړو کورونو مشران کینی او جرګې پکې کینی تر دې چې قتل ته پکې هم خبرې رسېدلې دي. نو زړه به د یو بل نه بدوي، په معمولي خبرو به جګړې نه کوي. او کامل څوک نه دی، پوره څوک نه دی. دې بازو ته چې وګورې دې هلکانو ته، نو که ښځې معمولي لکه صعیب پکې وي، ولې دا سړي لور نه ده او دا دي سړي او دا دغه ده، او ته به وایې چې دی دی ښه مزیدار ښه پوره دی په هر څه کې. ما ته اوس دغه کیسه ذکر کړې وه که نه، د مصر د عالم، یعنی زمونږ د سړو هغه امیدونه څنګه ارمانونه، او په خپله به دومره داسې سړی که نه لکه بیدبی دی ما پی، او که دا خبری سختی دیسی سڑه بیجی روڑی با سرم وانا خوری شتی دیسی که نه تم را کرکا بیجی که گیجی تاسی پا بد حل بگرزی چی روڑی با سرم وانا خوری. خود دیم گره خزا کی سمو اصفات والی دیم سوک دی. نو آگا علیم تیو خط را گیو ما در سوریدو دا خبر ما داری کو آورید ناغه بیا آغا خط آغا که آغا یوی پان ناغه و تلی کلی دی چی شیخ زمان و خزمت تید اللہ دا پاره او کهو زو وادک و الگوارا خودی سی خط جنی را تمیلا و نشو نو کستاسو پا نظر کی سوک دی سی خوشی دی سی چی خیسته دنگی تکی شنی سترگی او دا قوم او دا نسب نزور وره، یعنی خب خاندانی، او چی درنگ نه تک سپینه، او چی دینی سبقی ویلی علیمه، او چی دنیاوی ویلی، او چی کورمه مالداره لکه مور پلاری سی مالداری، او پا پخلی او پا دیار سپوی او دا لیگه دا موصفات ذکر کهی تا دا خز دا چه تزال پاریگ نسته که نو جمع کردی دیار سا باقا شیخ چه دار سوی بیابتوی بی زبا لوی خری ما که دیسی جنی زبا پا نظر که او تا تیوی ما زیزال لولی نکو ما چی دیسی جرین زما پا نظر کی را لزا و پتا پسی کرزم زب اخبر اولی نورزم چی وادو که لیونه بزر بلتا او دا خود دلیشتی اوز که منگ تدیس سوک مواصفات ورم ملاو چون استاد سکھا لزا و بے پتا پسی کرزم جیر اغا پلانی خز نو اکڑا پلانی نو اکڑا خو اسی ما دا خبر اکڑا مای دری زوان زلط سنه کی دو زلط سنه کی دو زلط سنه کی دو پورا لشتی لکلے پورا لشت کولی او درنوی او درون خاندان او سکول سبق ویلی او دقای ویلی او پلانه ویلی او دای ویلی او دیت نگوری چی پا دکی سوم را کمی دی دیت نگوری خد دا خبر پا قرآن کی مشتی دا خبر پا حدیث کی مشتی سورت النساء کی دا خبرشتی وعاشروهن بالمعروف او جونو سره په خیسته طریقې سره تیروی کیدی شي او شی ستاسو بدی شي الله پکې خیر اچولی. حدیث کې دا دی که یو سړی په ښځه کې یو خوی بدی شي نو هغه نورو خویونو ته دې ولې وګوري نو ګزاره به روانوي. دغه شان ښځې ته موږ دا وایو که په خاوند کې دې یو خوی بدی شي هغه نورو ته وګوره. لکه من کی مشکل داری چھ منگا گا یو پوائنٹ را ٹنگوا کم جی دا کم زورتی آدھے
اګوز یو سړی د وادې کړی دی، ښځې څومره دینداره ده، تاجود هم کوي، منزل هم پاسي، او دې منزله پاسي، او د ټولو خدمت هم کوي، او ښه ښایسته ښځه ده، او ښه اخلاق یې، او ښه سبقونه یې ویل، خو سهار پراټې نه شي پخولی. نو دا بدبخته به نه دم شي شي راوستې ته ده وګوره. یوی پراٹھی دلسا او یا دیو قسم انگولی دی نپکھول دلسا دا بخز بانی طول مکمل کراس راکو. خانو دیتا خون گو رجا اگر سمر دین دار دا اگر اللہ تا سمر نجدی دا اگر سمر خوش اخلاق دا اگر سمر خزمات دی طول خبر تو گو رکن. نو دی خود گو را دا معمولی عیب چلی دا با پکی سشی دا با پکی پڑش خو منگا اگر خود تا نگو را عیب تا گور دکشن دیگه زنانو تا منگ دا وایو چی پا خوان که کسی تا سا عیبی نو خیر دا گی تولا منگو را او آگر ستا او گورا چی باگی کم خصیفات تی شیطان گورا لوی کوشش کئی لوی نن سبا که تاسو خیل کردی کنه دا انترنیت دا فیس بوکو نو دا شینه منه دیر شیوی رشتیم کم زوری شیوی سمره چی دا فتنی او گناون او دا هر سدیری گی نو شیطان تلار کولاوی گی شیطان تلار کولاوی پوخا کم زکو دا تیویان او دا دیشونا او دا انترنیت او دا موبایل دا بی ویسی او زنانه پا کور کی فیسبوک چلی ولیادو بلده ولیادو بلده من سر پدیوی چی زنانه تا سی زورت تا جی فیسبوک چلی الا عند الضروره إلا عند الضرورة زورتي بسيدة ديني زدكي يو خاص زي گوري يو خاص مسألة گوري يو خاص ويب سايت كولا وي أغين سبق وي يو كتاب يو دارو جدا مسألة لك وقت پوري خاص تيم پوري خوش هر وقت سر فيسبوكي او اي دي بدي كم كولا وي او پا تيك تاك كم كولا وي او پا هر سكي كولا وي او دادا لكان گوري را گوري او كلا یو قسم ویڈیو مخیتراجی و کل بل قسم ویڈیو مخیتراجی و کل بل ندیب دا خواهن سر دا امین دیسی پاتی شی نباید کی مخ کسی چلو مخ کی چل داو چی دی خزی تا مخامخ بسیل سوکو بس تک خواهن نو دی خزی با داوی که دی نو صرف دقا دی او دیو تا هر سا او دا خواهن باو تا غرخ کاری دو او دیم غر خو چی کل دا فتنی رووتی او دا جاخی رووتی نو دا دی دلاسه دا خزی او دا خواهن اگر رشتی کمزوری شوی وسی او سڑه دی فیسبوک گوری یوٹیوب گوری دا انڈیا پیلمون گوری دا انڈیا آگا جنکی گوری چا گوی رنڈی توب که ولی یادو بالله او اگوی دا لگڑی لگڑی جامعه چی دا دو بخپل ساده خزو خوخشی نفخی ده دب آغا زنانه ده پار محبت اکشانی سن چی ده کمی زنانه چی درون سادر ده زنانه تاو کرده نه ده دب محبت و بیم ده اگه سره چی آغا دوم را حیانه کده چی خاون تا برم نیشی کته پا دیتی تنگی گی گره پا دیتی تنگی گی پا دی حیاتی بی تنگی گی مده بی خزی خود دایدی تراشو گره یا منگ آغا سوی برم سڑی تا نگوری وی پا تیز آواز خبریم نکی حیران بش ما تیو ملگری خبر کولا دی اخپل قصه را توکڑا دیر ناشنا خبر را توکڑا سم حیران شو نن سبا دی علکانو دا یعنی خواهشات او درخواستونا وی ما تیوی چی دیسی جنی پسی گرزم چی پا یو گوتی میو چور لی سم لیوانی همی کی وی ایرکی داوستی سے مطلب دائی چی تم را چالاک جنی کور ترا ولم چی لیونی می کی خلقوی چی اللہ دی سڑی تو بولا خزر آمانی وارے چینا جون می پارای می پا سکونی دیوی چی دی سے خزر آولم چی پا یو گوتے موی دی سے وہ چور لے ہوئی مطلب داری چی لگا دخو سلی دلی دی کنا دا گن بلائی دلی دا کنا جاخی کتلی دی پلمونے کتلی دی ڈمتو بی کتلی دیو سو چی دی سے جنکی راولم نا آگا مؤمن آگا سادا اچھی پا دی کسو نپوئی گی
او خپل رب پیژني او د خپل خاون حق ادا کوي او د خاون د خپلوانو حق ادا کوي. غریبه د دې زړه تور شو که تور نه شو؟ ها تور شو. دا شیطان یو لار اومونده بس لوی موقع د شیطان ته. نو د خپلې رشتې مضبوطې راونیسئ، د خپلې رشتې مضبوطې راونیسئ. او شیطان چې د کومې وسوسې درچې د هغې نه ځان لرې ساتئ. او معمولي خبره باندې د ښځو سره مه ورانېږئ، او نه ښځو له پکار دی چې په معمولي خبره باندې د خاوندانو سره وران شي. او که چېرته څه مسله رام شي نو د یو بل سره ګزاره پکار ده. خبره زمانه ډېره